بالکل صحیح ده. نن سبا د ماشومانو تربیت خلک خبره کوي، ساسو په خیل د ماشومانو تربیت زیات ضروری دی که د مور پلار؟ دی دوانو بلا چې مور پلار تربیت وشي اگه خشي نو ماشومان بام تنا گوری ورتا نو اگه بام تنا زده کئی نو چه ما باپ خیا نو بیا با اگه خبوی گی چه سکول دیستا نا بیا با اگه ماشومان چه خکول غاڑی تربیت کول غاڑی نو اگه دبا دینا بہت دیر آسان. بالکل صحیح ده. مطلب دا سی تاسو دا وای چې کمور پلار تکړای او غی په اصول پوی وی او غی خپل جون صحیح طریقې سره تیری نو ما غسی زونه ماشومان ته منتقل کیږي دا خبره ده. یس ښه. بل دا دی چې دا ماشومان نن سبا تاسو ګوري چې ګرمۍ کې ګرځي ورانیم کوي، مطلب ډېر کلو کې داسې ماشومان شته ښار کې، خو ښه دی مور پلار ور باندې خیال ساتي او د هغې باقاعده چې کوم دی د هغې یو شیډیول جوړ کړی. نو دا راته ووایي چې دا کوم ماشومان ورانۍ کوي نو دې څه وجه؟ وړی ورری انجوائمنٹ وخت مګر زیات نه زیات یو وی کیا فن کین نو دی مزه ته راځي. ولې چې بچپن کې یو بچپنی اگر انجوائے کول پکاري. بالکل صحیح ده. او کما شوان ورانه کین ورته ویل پکار دي چې مکا وته او وای پکار خودی. نو سنگا سنگا ورته لکه مثال په تور که سړی خپل ماشومان په یو غوړی نو حسنین ورته سم مشوره ورکړي چې کله ماشومان ورانه کوي مطلب مور مور پلار پلار کار کوما پلار وای چې کار کوما مور وای چې کار کوم نو هغه یوازې شي بیا نو هغه هغې سره بیا دوستان لوبو کې نو لکه موږ دې ښه شي اوس چې څوک دوستانو ته مې نه پرېږدي نو ماشومان خو مینټلي به بالکل مینټلي به هغه دماغ کار نه کوي. ولې هغه به فرش نه وي هر وخت کار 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 چار وقت کو معصوم خدا کا شانتی دے چ ہر وقت سنا سکی. بالکل صحیح ده. خاص نه اندره